راجہ ہوٹل ترالو دا صرف نو ہوٹل دے بلکہ دلتا دا انٹرنیٹ یو قسم دا سہولت دے کیفے ہم متتا سویلے شے خلق دلتا د خپل خپلوان سره کم چې بهر ملکی وی دا غی سره د واتس اپ دلاره د فیسبوک دلاره خبره اترې کوي ویډیو کالونه کوي او د تری منګل حال احوال نه خبروي. السلام علیکم. خیر دی والا بس شکر دی تاسو خیر. بابا ته څه ویل؟ چې مو د کیته پر اوره کوم غړې؟ ها؟ ریو خری وو ریو به خپل چلے نسی ویل چې بیا با ریو بدل درولم کنه کله برا دل ریو راولی بل اوریش ابه به چلے پاره چینار ته کیسه ها کو په خبر پاره چینار ته ریو کیسه کنه په خبر تا ک اسلام آباد تا اسلام آباد ریو کو اسلام آباد ته زی دا په اصطلاح د پېښورې اسلام آباد یو داسې کې پیدا شي د ژوند غزو روتونو پکې دي تشتا هوا وته لګي هلته داسې هوا نشته وسایل کمې به وي وسایل که هر څو ډېر وو مسایل هم څه کم نه وو خار د مصر په مثالو خار کې ښکلي هم ګرم نه وو غلا به څنګه نه کېدله چې لاسونه قلم نه وو نو دا خار د آبادي ده دلته ژوند شته دلته دود شته دلته روایات شته دغه ګاټي دغه غرونه دا کاڼي هغه د استاد شعر دی چې وخت دلته چې قدم دی نو په خیال ده د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي دا خلک د ډیرو تاریخونو شاهدان پاتې دي دی نه غواړي چې دغه خپل ټاټوبې پلرنې پرېږدي یعنی ګرانه نه وه په دغه تود وخت کې به دوی هم کوچېدلی وې دغه خپلې ګډلې به یې پرېښې وې دغه خپلې لنګې کډوالې کورونه به یې پرېښې وې خو دلته د ژوند آثار شته